انګور سره یاري دا مخد بنګ سره یاري دا انګور سره یاري دا خد بنګ سره یاري دا مستو خود ژوند هر یو رنگ سره یاري دا مستو خود ژوند هر یو رنگ سره یاري دا. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زه تمنا د شپږ به موږ له مقرره کړه سو شیرونه به درته ډالې کوم چې الوت لخي پخي وزر ساته الوت لخي پخي وزر ساته او د بوزدلانو نزان لري ساته او ودي سیب شابه کسلور واده کا او بیا دا ټول مروري ساته مننه ادي سیب الوت لخي پخي وزر ساته او د بوزدلانو نزان لری ساته او ودي سیب شابه کسلور واده کا او بیا دا ټول مروري ساته او سوشیم نور چې تسوای چې دا سړی د کلی نه بهر کا تسوای چې دا سړی د کلی نه بهر کا او په دغه زه د خپل زړګي وطن ساتم پیرا مننه او تسوای چې دا سړی د کلی نه بهر کا په دغه زه د خپل زړګي وطن ساتم پیرا او زما په دروازو کې سر ټټی ته حاجت نشتا زما په دروازو کې سر ټټی ته حاجت نشتا او زه دنګې دروازې ساتم خان ساتم پیرا مننه او سوشل نور چې دوی فرشتي غوندې انسان ته هم کافر ویلې دوی فرشتي غوندې انسان ته هم کافر ویلې مړ دی خلکو باچا خان ته هم کافر ویلې او زه د بابا په نظریه باندې کلک ولاړ یم زه د بابا په نظریه باندې کلک ولاړ یم زه یې په لار یم جوما ځان ته هم کافر ویلې او سوشل نور چې ورک دې شمه خیر دی چې مې ورک ایمان راوړی دی ورک دې شمه خیر دی چې مې ورک ایمان راوړی دی او امن یو مسلک دی ما په کلک ایمان راوړی دی او دلته کې د خلکو ځکه تورې جګې کړې دي دلته یو جنۍ په یو هلک ایمان راوړی دی مننه دلته کې د خلکو ځکه تورې جګې کړې دي دلته یو جنۍ په یو هلک ایمان راوړی دی او څو شیونه نور چې سر خوړلې د زندان په لار روان دی یو سړی د باچا خان په لار روان دی سر خوړلې د زندان په لار روان دی یو سړی د باچا خان په لار روان دی ګاونډي ورته یې کډه په سر کړي د لوی کور افغانستان په لار روان دی ګاونډي ورته یې کډه په سر کړي د لوی کور افغانستان په لار روان دی او که خان نه وي نو ملا خو یې ستایلی منیر څه د غني خان په لار روان دی یو نظم درته ډالې کوم چې حجر اسود مې ښکل کړو د حسن حد مې ښکل کړو حجر اسود مې ښکل کړو د حسن حد مې ښکل کړو زه شنې روضې ته لاړم شین ګمبد مې ښکل کړو لاچي له ونګه لاړم خبرې څنګه لاړم بغیر احرامه لاړم بغیر لنګه لاړم لاچي له ونګه لاړم خبرې څنګه لاړم بغیر احرامه لاړم بغیر لنګه لاړم چا ویل پیر شوې لاړې چا ویل کافر شوې لاړې چا ویل دروغ دی ووي چا ویل رښتیا دی ووي ما ویل خوب مې لیدو چا ویل پیر شوې لاړې چا ویل کافر شوې لاړې چا ویل دروغ دی ووي چا ویل رښتیا دی ووي ما ویل خوب مې لیدو خلک حیران پاتې شو وی عجیبه کیسه وه دا خو خوږه کیسه وه څومره په لنډې وکړه څومره اوږده کیسه وه وی عجیبه کیسه وه دا خو خوږه کیسه وه څومره په لنډې وکړه څومره اوږده کیسه وه بس زه راپاڅېدمه هغه مې خپل مې پرېښو روشن مې ځان سره وي منیر کپیر خو دی منیر کافر هم نه دی لاچي لونګه خوښ مې نه شوي یا غنم رنګه خوښ مې نه شوي یا ربې ننګه خوښ مې نه شوي د سترګو جنګه خوښ مې نه شوي د تورو جنګه تا به ټول عمر کوم لاچي لونګه خوښ مې نه شوي یا غنم رنګه خوښ مې نه شوي یا ربې ننګه خوښ مې نه شوي او د سترګو جنګه خوښ مې نه شوي او د تورو جنګه تا به ټول عمر کوم باسین سے وای چې
انګوري سره یاري دا کد بنګ سره یاري دا انګوري سره یاري دا کد بنګ سره یاري دا مستو خود ژوند هر یو رنګ سره یاري دا مستو خود ژوند هر یو رنګ سره یاري دا انګوري سره یاري دا کد بنګ سره یاري دا جبین لغړی ستوري او سپوږمۍ د غاړې هارلا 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 زما خور یو داسې شو خوشن سره یاري دا زما خور یو داسې شو خوشن سره یاري دا انګور سره یاري دا کد بنګ سره یاري دا یو څو شعرونه ته نور وایم بیا به بس کمه چې تاپسی اشنانا جوړ شوی یم تاپسی اشنانا جوړ شوی یم او راشکه نبیانا جوړ شوی یم تاپسی اشنا نا جوړ شوی یم او راشکه نبیانا جوړ شوی یم تا چې بخیرې کولې نروغما تا چې بخیرې کولې نروغما اوس چې کړې دوانا جوړ شوی یم او زه لکه پتنګ درنه تاویږما ته کورنا نا جوړ شوی یم او ته پرون نا جوړه وې خبر شوما زه کرني بېګا نا جوړه شوی